السلام علیکم خویندې چې رنګه شئ او انشاءالله چې شی به الله مو شی لره او دا زه نن شی پخوم دال وریجې یعنی وایټ رایس دال رایس او دا مې شیان ایښي دي دا کوکر دا مې دشکي تاوړی صفا کړ خو یاره نه صفا کېدله او دا ټماټر پیاز زوژه ادرک دا مې وریجې راخیستې باسمتي هغه پنجاب تاسو به وایئ کاسې کیسه کې راجوزي تاسو ته بوڼۍ تشکرک اورې وینئ اورې سپینه ګوڼۍ ده دې چې شی دی رایس پنجاب رایس وداره چې تر نږدې یې کوم ځکه چې وایي بچي که پروړ ډکوي پروړې نه دي پچې دا وینئ وریجې دي وریجې And this is my seat where I work on Amazon and lots of research nowadays trying to create a good thumbnail for my YouTube videos. دا مې وکړل کنج داسې شه جوش بس دا اوس پاخه کو شوري سو بسم الله الرحمن الرحیم دا یوه طرف ته پخوو دال یوه نیمه چمچه مې تقریبا تیل ور اچول بل طرف ته به تاوړی چې پخوو وریجې دغسې سپینې بیا خوټه وخالي ډېر اسانه طریقه ده ډېر مزداره لګي دا همغه داسې ډېر پخوو الټرنیټ ټکي والا پته به یو ډاکټر شاته وشئ شه چې دا موږ پخوو دا مې بلې تاوړۍ پسې ان کړی چې به صرف اوبه غوړي مالګه په ټک ور واچوه چې وخوټي چې به وریجې ور اچو ګوره بل طرف ته به خالي پیاز سره کوو دا مې مالګه ور اچوله خپل هغه مطابق لږ کې کم جوی جمچاولې دي نو یو نیم جمع اوبه ور اچولې دا څه پیاز او دا چې داسې سره سلل اوس په ټماټر واچو هر شی به په ټک واچو دال ټماټر وږه اوبه مالګه کوکر به پسې بندو لږ کې به مثاله خالي دلته په چې سره کړو دا مثاله ور اچوم دا ما سره هغه والا وه اچار ګوشت مثاله تاسو سره چې کومه مثاله یې چې که هلدي ور اچوو که دڼې که څه شی تاسو کومه مثاله یې خوښوي موږ نه استعمالو ډېرې نو دا موږ چاینیز والیو چاینا والیو توبه مروت یو خړ مروت کنه اوس دا دال مې ور اچول هر شی په ټک ور اچوه تاسو به خاندو ډېرې ښځې به یي ډېرې جنکۍ به یي چې خاندي به خو دا نن سبا ول تیز زمانې ول کوکینګ دا نن سبا جنکۍ خالي به کچنانو چې نه یې ناستې هر شی به کوي پیسې ګټي کورونه شوروي باروال ښکارونه کوي ډېرې تیزې جنکۍ ښکلې مزېدارې مېړنۍ دا مې هر شی ور اچولو اوس مې پسې بند کړه اوس پسې ټیپر دو وریجې والې اوبه خوټېږي اوس وریجې ور اچوم ومې مینځلې دا مې ور اچول داسې پښړی چې مکس سي بیا پلیټ پرېږدم هغه دروند بس دا زه پرېږدم هر شی مې په ټک ور اچول یو دا مې پچې شو زه تاسو کمنټس کوم انشکي یوټیوب پروګرس کوم انشکي نورا واسه خوند واخله موبایل به وګورم 20 minutes later حاجی دا زرانه 20 منٹ بعد کیس مې کب سے بند کړ دې پسې بند کړ لږ کې پسې خلاصته چې اوس په دم غلې پخې سي ما دوره جوړ کړ سلاد دا وینې شکشلې نری سیټې مې ونه وکښه جیرو به دا به جیرو واو ګورو دا باسمتي وریجې یا پنجاب ورې داسې تکې سپینې وکښلې خوند یې ښه خوږي بوی یې ښه خوږي دره چې زه په چمچ یې جیرې کتره دا ګورو یوه یې وکښلې کیله پستې چې دې باندې روژ داسې به سیله میله د خوند نه درکوي دا سافټي ډېرې هلکۍ ایزي ډایجسټ سي پیژندو ډایجسټ انشاءالله پیژنده به مروت من ډېر تکړه دي مخته دي ماشاءالله دا وګورم ودره چې ونسوجو بسم الله الرحمن الرحیم دال دا څه دالو والا دا لوکو ته وګورو چې ورکښلې شی پاسته سنې دي اوس په تاسو وایي چې دا ټماټر به داسې داسې کښلې پاستې هر شی ختم سي دا ځکه خو زه تر دا چې ما سې جان په ستړی کوو دا باسې ختم سي دا وږو ته وګوره هر شی کښلې تڼې وڼې دي مزدار د کامې ته ایجاد کړه کنه ډېرې مونده بعد هم ورودلی مروتو خپلې ژبو مې ورکړه بیا ما ته وایي تا ویې راکړه ته وګورو دا اوس په داسې پو کې دې ته کښلی ټریک ده لږ به ګیس نور پسې تیز کې فای آخر به سره د سوره اوس پیسل کوو مطلب هر کھانا دغه سي پخاو اخر چې سره کوو
دا لږ دیسي ټماټر وچ کې بیا به لږ اوبه ور واچوو بس سمپل بیا به هغسې ایسي ګوره اچوره زر مې سوکته وکړه دا مې ور اچول لږ کې ادرکه مرچ چې دا دڼی خو نسته دڼی مڼی مو نسته دڼی مڼی اوس کچوک اوبه ور اچوي بیا دې ور اچوي که نه یې ور اچوي بیا یې مه ور اچوو داسې صحیح دي دا وګورو دا واو زبردست اچار دال وریجې سپینې وریجې رایتې مایتې ګورو که مستې ورسره ور اچوو ما ته مستې شی نه په لګي زه به رښتیا تروې جوړې کړم مستو نه ګوډ آیډیا خو چې زه دا تاسو ته تروه ښکاره کړم ویې چکم پوره زبردست دی دوړو خوند کوي ته وګوره اچار دا مو که تاسو وچکلی پروډیسلو ما د به واړو مړ دوا کوم انشاءالله ما یقین ده دا وګورو بسم الله الرحمن الرحیم زبردست شی مزدار دی هر شی باندې پرفیکت دی چوره زر مې جوړې کړې مو نه کتل چوره زر داله بس تاسو مخته مې جوړې کړې کښلې چې زه اوس مستې واخلم زه تروې ورسره جوړې کړم دا وګورو نږدونه ښې کښلې دي که نه ښې مزدارې دي که نه دا ګورو منډاڼې نسته یې دالته ښه دې باندې بیا مکس کړو داسې مې په مکس کړل اوس اوبه ور اچوم بیا به داسې موږ ولې تروې او لکي مروت په یاد کو ماشاءالله چې کښلی لکي مروت ته دا مې لږ وچکلی مزدارې ګورو کښلی ښکاري که نه منو مې که نه مې منو ته وګورو ماشاءالله زبردست سبسکرائب کرے شیر کرے لشکی چا سره شیر کو دا پښتو ویډیو دی دې باندې خبر چوک پېژ کنه کچا سکور ویلای کني ویلای اوکے جی الله حافظ جزاک الله